څنګه چې اوس بیا د روټۍ سه پلین دی چې روټۍ دو کم ځای کې خوري ګاډۍ خو ودرول پی سي کې او ټوکن سیم واغسل نو بس بیا به سمای خیال لنو روټۍ به مالته خوري. گیس دا وی نیم خپل په لکه اغه فزاګټ کې دا ولګو آی لف سواد کنه وستری نه بالکل اچار جوړ کو آی لف ملم جبا او آی لف سواد او ټول زی کې ارزې د لاس نه اچار دې جوړ کو خلک یو زی ولګې نو خون کې کنه دا اوس ټول زی کې لګې دا نه دا اوس خونم نه کوي. اے یار دا اوس دې فرالم د سکین ای زیتا او تاسو چک کړئ دا ما یقین نه راشي دا مخکې د سکین ای زیو موږ ودی کې مخکې سکی کو دا بڑا ټاپ نه او اوس خو زمانہ په دې بل کال چې موږ راغلی نو غلط سکی په نه الاوډ نه یا سب لانجو نو سکی سو په دې زبان نو سکیم الاوډ نو او دا تاسو څه کې کنه گایز او په لفټ کې ان شاء الله وځو او ټیکټس بس رالو او بیا ځو. او یار گایز زه خو ډیر زیات خوله ده اول موږ غسلینګ شاٹ کوو کنه اسلینګ شاٹ هغه دې شي لکه تاسو به اوسوم خیمه لایف ڈیر زیادہ اگر 5000 ٹو لگا ڈیر زیادہ ایکسپینسو دے لچھ لفٹ ہم ایکسپینسو دے خو خیر دا بو کو زکر چھتی کو اصل لگا لیو جدو نم پیسی نوار کونو فاگر یا پس کے اگر اسلنگ شوٹ پر پرسن 5000 ٹو نو اگر ڈیر زیادہ تی کرنا دو نا خو بیا گائز دا چیک کے دا زپ لائن دا زما ماما کڑا ہو خو بیو تماری مائی زم کوم دا خو ادا بالکل فضل لے ادا مکوا دا 3000 اول 2500 واز 3000 پر پرسن دے نو ایدا اسی پیسے زے کول لدا ما کو نو صحیح دا مام تو بھی سی بس نہ کو گائز انشاء اللہ چیز کلا لو شم کنا زب زانے او ہارس سلام تے زما ہارس ڈی زات ہو زما لک دا کے سر ڈی زات شوق تے زما لک ہارس ڈی زات ہو ہارس رائڈنگ تو انشاء اللہ چیز کلا لو شم نو غبالم خام بخا زما بجانی مجھے پلان. تو گائز ہمیں دوسرا ولاگر بھی ملا ہے یہاں پر ولاگ کر رہا ہے میں تو کبھی دیکھا نہیں لیکن ولاگ کر رہا ہے ارے کہاں وہ اردو کی مووی تھا اور ایک ہاں واپس رہا تھا خبر ہوا سا رکھا ہوا رہے ولاگر رہا نا وہ رکھ شوہر پتہ نہیں کہ چھوڑتا لاڑو ولاگر کی جوڑا کو مارا چھوڑتا خبر ہوا سر کڑا ہوا رہے کہ تقل تک یہ دیش ملاوش ہائی دوست مونگا چھوڑے لفت تو نکی گو آو بس ٹاپ تشیز فائنلی یار ٹاپ تر اور سیدو بس بس گور کرا لگ روٹے خبر چلان دے خرو دا سنگ زے دا مانے ال دے شرط مخ کرا غلے ما غص یو چیک کے بس فکی لگ دس بار با نیزو ہلے ہائے کو بکیو نہ کو ایک سی ٹائم ہم لگ لیٹ تے ہلے ہلے خوری سیر سے ہوتا جوڑ کری اوف اوله وسړی څنګه لای چرته زو یاره وس کته روان یو س شوار ما مار ما بوخره کنه دیو په دې کله چې موږ دې دغه کې راځو کنه د دې ټو ټو کنه فری برابر موږ لا شوار ما راکې نو فری په سامان بس موږ وګرځو کنه بس بس هغه دې لفټ لپاره سفری ټوکر دي اب استعماله او فری سامان ورکې چې زو ریان جلے یار شو اس پی سی ٹین ٹرینز کو یار یو دی سٹڑا شو علی کو بھائی ٹھیک سے سی اوکے ہا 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 گزارا صحیح سالن کو بھی ماں وہ نہیں تو فرائیڈ رائس سالن بکی نیشتا یار
او سوپ آی تھنک کی الان سات کو نیا پروت کو گورو کنا اس سے ہائٹی سن چل لے کو کنا نو سمیل شان دیار خو دې خیر کین او ګه شیم چې زر زر خو دې پر وړې باندې نام شوې ده او مې اوس بس وړې خو مې اوس پیسې بس سره ځای کوم چې مار سم مار او تو اسکرین مو خو وړې سي سامان مو ورمه اوس بس پیسې ځای کوم خو آی ټی باندې نوریان کې دې شو وګو نوریان سامان ځان راستل خو مار وانه استل مې اوس پیسې ځای کوم او دے خوش ہو تمام رو شو سکے بس تو پھر میں انکار کرا کتاب کې لکه نه زیو جوړ شوی د دې سیټینګ ته وګورئ دا ټیبلز دا سو یو پول بګم جوړ شوی دی او دا ټول زبردست دی بګی دا زی وخت کولای دی یار مو خو دې خو ډېر زیات انجوائے کړه او بل خبر به دې د دې خو رقم چې دا دې خو سنوکر دی واخ په ټیبل ټینس ته کنه دا ول الاوټ کول به وس نه الاوټ کړي رقم چې ګر رومز کې ریزرویشن والی یا وو د سیف الاوټ کړي او دا یو وس بند کړه دې نو پکې راځي دا الاوټ کړي او ګر الاوټ کړو نو بیا ټول ځان تاسو ته پدای شي ټول پبلک پر راغلي تم چل وای نو زه کدو نه الاوټ کړي نو خام دې بدوم نه اوس به بگزان رالو سر جوز زکه چې تگه شیم او دونه خوراک موکو و بیام پیسی و زیگوال غالی بس سو خویر دونه مور شم خو بیام سو غالی بیام و خوالی سو یارا بای خان چی ده اغم بس سریگی های زن نسو گولی زم ترای کم سروالم نو زکه چې پیسی و زیگوال غالی پایی تق خبره ده بکی یار نو فائنلی گائز واس جو واپس فائنلی گائز واس واپس جو پتہ نہیں کہ آیا اندر خلا گول روان شو خو پتہ نہیں کہ بیا ولارڈ کا تلی دی سن چلے زکہ چھ دا اوسر حدود نہ زین نو او چھ دین نو کسان ڈیرو واس گو ہم کسان یو سو 3 4 کسان او اوسر تقریبا 6 7 کسان کنا پتہ نہیں گڑ کے سن زی شی کې دې شکته چرته کې ولاړی ګورو وسنه زه خو ځای ګاډې راولم نو پیل چارج 1% پاتې ته خو دې خیر کې سړې مګوندي 1% ته کہیں ان کی زندگی کا چراغ گل نہ ہو جائے ان کی زندگی میں اتنی برکت ہو کہ وہ مجھے وہ بنا ہوا دیکھ تو لے جو وہ مجھے یار بس اس من کو ترالی ودقے نا ول چ دے زما موبائل بند شو نو لگا سچو م بگاڑ کی ودشو ما او بیا جرا خاتون او بیا تو آو سنگے سٹارٹ ہو لارا کنا نو دا اخر پورے سنگے سنگوٹی ترول سی زا اگے ٹائم پورے ودو او بیا چې دې رالو کور ته تلاوت یو کو او سټڈی لګ دې را او وس وروټې یو خرو او بس بیا مو دې کی غوا سکول ته ځو تبه کې څه بس نو وسو غم په بلاک مې بلاک مې سونه نو بس بلاک ان کو نو لاک زیات نه زیات لایک کړئ
शेयर कई, सब्सक्राइब कई, او پدې بلاګ باندې 200 لایکس ایم دې چې خامخا وي پوره کوي صحیح ده خامخا او 100 کمنټس هم خامخا او که نور وایي سکی نور به کوم څه وایي.